ولاد مبارکه سوره چې د قران عظیم شان نبیومه سوره ده په مکه معظمه کې را نازله شوې ده. شل مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې لومړی آیت څخه اوري. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. لا اقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. ز قسم خورم په دې ښار مکه په داسې حال کې چې ای پیغمبر په دې ښار کې اوسېدونکی او قسم خورم پر پلار او د هغه پر اولاد چې له هغه نه پیدا شوی دی. په حقیقت کې موږ انسان پر رنځ او ستونزه کې پیدا کړی دی. ايحسب ان لن يقدر عليه احد. ایا هغه دا انګيري چې پر هغه باندې به هیڅ څوک برلاس کېدای نشي؟ يقول اهلكت مالا لبدا. او په ویاړ سره وایي چې ما په پندونو مال برباد کړ. ايحسب ان لم يره احد. ایا هغه انګیرل د چې چا هغه ونلید؟ ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. ایا موږ هغه ته دوه سترګې یو ژبه او دوه شونډې نه دي ورکړي او دوه څرګندې لارې مو هغه ته ونه ښودلې؟ فلاقتحم العقبة. مګر هغه د رنځ او ستونزې په زغملو سره له سختې لارې څخه د تېرېدو همت نه کړ. وما أدراك ما العقبة. او ته څه پوهېږې چې هغه سخته لاره څه ده؟ فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا مسربة. دغه لاره د چا غاړه له غلامۍ نه آزادول یا د لوږې په ورځ کوم خپلوان یتیم یا په خاورو ناست مسکین ته خواړه ورکول دي. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. بیا په دې سربیره دا چې انسان د مؤمنانو له ډلې څخه شي او له هغو کسانو نه چې یو بل ته په صبر او د خدای پر مخلوق باندې د رحم ښودنه وکړي دا خلک دي د خیال خاوندان. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. او هغو چې زمونږ د آیاتونو له منلو نه انکار کړی دی هغوی د کین اړ خاوندان دي. پر هغو به داسې اور خورېدونکی وي چې ټولې دروازې تړلې دي.